بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنوم د اللہ چی بخون کے مہربان دے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده یکون للعالمین نذیرا دیر برکت والا دے ہا غزات چی دا فرقانی پخپل بندر نازل کرو دا پار دا دے چی دا ٹول جہان والاو دا پارا خبردار ان کے بھی الذي له ملك السماوات والارض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا ہاغ ذات چی دزمکی او دا اسمانونو دا بادشاہ مالک دے چی حصو کی زانلا زوے جوڑ کڑے نہ دے چی داغو سر پا بادشاہ کی حصو شریک نہ دے چی ہاغو ہر سیز پیدا کرو بیائی داغو سیز یو تقدیر مقرر کرو واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا خلقو هغا پریخو دو او داسی معبودانی جوڑ کرل چی حسیز نا پیدا کوی بلکہ هغوی پیدا کری کی گی چی پخپل دا زان دا پارا ہم دا نفع یا دا نقصان سے اختیار نہ لری چی نا سوک مڑو کولی شی او نا سوک جوندی کولی شی او نا مڑو خلق بیارا پاس ولی شی وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا اساطير الاولين اكتتبها فهي تملى عليه بكره واصيلا کم خلکو چی د نبی د خبري منلو نا انکار کړي دي هغه وای چې دا فرقان خود تش دروغ دي چې دې سړي د زانا را جوړ کړي دي او نور خلکو وسره پدی کار کی امداد کړي دي لوی ظلم او سخت دروغ دي چې دې خلکو پی شروع کړی دا وایي چې دا د پخوانو خلکو لیکلی شوی سیزونه دي چې دا سړی په بل چا لیکي او هم دغه ورته سبا بیگا اورول کیږي قل انزله الذي يعلم السر في السماوات والارض انه كان غفورا رحيما اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته وایا چې دا هغه چا نازل کړی دی چې هغه ته د ځمکې او د اسمانونو راز معلوم دی حقیقت دا دی چې هغه ډیر بخون کې او مهربان دی وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا او يلقى اليه كنز او تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا دوی وای چې دا څنګه رسول دی چې خوراکونه کوي او په بازارونو کې ګرځي دوی ته ولې یوه فرښته راونه لیږلی شوه چې د دوی سره وې او نه منونکي یرولې او که نور څه نه وې نو یوه خزانه خو چې ورکړې شوې وې یا ورسره یو باغ وې چې دوی ترې په اطمینان سره روزي حاصلولې او ظالمان وایي چې تاسو خو په یو داسې سړي پسې روان یې چې په هغه جادو شوی دی
انظر كيف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. گور دا خلق سنگ عجیبا عجیبا دلیلون ستا پوڑان دی پیش کوی. دوی داسی بیلاری شوی دی چیسو مناسب خبری پا ذہن کی نرازی. تبارک اللذی انشاء جعل لک خیرا من ذالک جنات تجری من تحتها الانہار ویجعل لک قصورا. دیر برکت والا دے ہاغ ذات چکر چری ہاغ اغاڑی تالا دا دے سی زنونا زیاد در کولی شی یو نا دیر باغونا چلان دی بطری نہرونا بہی گی او لوی لوی محلونا. بل کذبو بالساعة واعتدنا لمن کذب بالساعة سعیرا. اذا رأتهم من مکان بعید سمعوا لها تغیضا وزفیرا. وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا طَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا. لَا تَدْعُوا الْيَوْمَ ثُبُورًا وَاحِدًا وَادْعُوا ثُبُورًا كَثِيرًا. اصل خبر دادا چه دے خلقو هاغ ساعت دروغ گنے لے دے او سوک چی هاغ ساعت دروغ اگنی داغ دا پارمونگا دا غرغنڈو وور تیار ساتلے دے هاغ وور چی کل دوی دا لری نو اوینی نو دوی با داغ دا غزب او داغ دا غصے آوازو نو واوری او کل چی دوی لاس پی تڑلی پاغی کی پیو تنگ زی کی ورواچا ولی شی نو حل تبا خپل مرگ تا آوازو نو اکڑی پا هاغ وقت کی باور تا اویلی شی چی نن یو مرگ نا دیر مرگنو غواڑائے. قل اذالك خیر ام جنت الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا. دوی نه تپوسکړه چې دا انجام خده او کو هاغه همیشه جنت چې دا هغه وعده د خدا ترسه پرهیزګارانو سره شوی دا چې هغه به داغوی د عمل جزاوی او داغوی د سفر آخری منزل بوي چې پاغي کې با داغوی هر خواهش پوره کیږي چې پاغي کې با هغه همیشه اوسي چې دا هغه ورکول ستا د رب په ذمه یوه خامخا پوره کوونکې وعده ده. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. او دغه ورځ بوي چې ستا رب به دا خلک هم په ګیره کې راولي او د هغوی هغه معبودان به هم راوغواړي چې نن دوی الله پرېږدي او د هغوی عبادت کوي بیا به د هغوی نه تپوس وکړي آیا تاسو زما دا بندگان گمراه کړي وو یا دوی پخپل دنی غلارینا بیلاری شوی وو. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا ان نتخذ من دونك من اولیاء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. هغوی با ارزکری پاک دیستا ذات زمونگ خدا هم مجال نو چستان بغیر بل سوک خپل مولا جوڑ کرو لیکن تا دے کسان اللہ دا جوند خس آمان ور کرو انتر دے پوری چی دا سبق تری حیر شو او برباد شوی قوم تری جوڑ شو. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم من
منكم نذقه عذابا كبيرا. دغه شان با دروغ ثابت کړي هغوی یعنی ستاسو معبودان ستاسو هغه خبرې کمی چې نن تاسو کوئ بیا به نه تاسو خپل مصیبت د ځان نه اړولی شئ او نه به د بل ځای نه مدد موندی شئ او هر څوک چې په تاسو کې ظلم وکړي هغه ته به مونږه د سخت عذاب مزه ورسکوو. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستانه مخکې چې هر څومره رسولان مونږ لیګلی وو هغوی ټولو با خوراکونه کول او په بازارونو کې به ګرځېدل. په اصل کې مونږه تاسو د یو بل دپاره د ازمیښت ذریعه ګرځولی یې. آیا تاسو صبر کوئ؟ ستاسو رب هر څه ویني. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكة او نرى ربنا لقد استكبروا في انفسهم وعتوا عتوا كبيرا. کم خلق چی مونگتا دا پیشکے دو فکر نلری هغوی وای فرختے مونگتا ولی نرالی گلی کی گی یا بیا مونگا دی خپل ربو وینو. دیر غرور اکلو دوی پا خپل زلونو کی او دا حد نا اوتل پا خپل سرکشای کی. یوم یرون الملائکت لا بشرا یوم اذن للمجرمین و یقولون حجرا محجورا وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. په کومه ورځ چې دوی فرښتې وویني نو هغه به د مجرمانو دپاره سو د خوشحالۍ ورځ نه وي. چغې به ووهي اے خدایا پناه غواړو پناه او د دوی چې څو عملونه دي هغه به مونږه د دوړو په شانوال وزوو. اصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا واحسن مقيلا. بس کم خلق چی د جنت مستحق دی هغوی با په دغه ورځ په خزینو کې وی او د غرمې تیرولو د پاره با خزای بیا مومي. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. په دغه ورځ با یو داسې وریس کار شي چې اسمان بشلوي او قطارونه قطارونه فرښتې به راکوزي کړي شي. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. په دغه ورځ به حقیقي بادشاهي صرف د رحمان وي او هغه به د کافرانو دپاره ډېره سخته ورځ وي. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني وكان الشيطان للانسان خذولا. ظالم سړی با خپل لاسونه چیچی او وای با افسوس چې ما د رسول ملګرتیا کړې وې. هاي زما بدنصیبا افسوس چې ما فلانه سړی دوست کړی نه وې. زه هغه بیلاری کړم او هغه نصیحت می اونه منو کم چې ما ترا غلې وو او د انسان په حق کې شیطان ډېر بے وفا وختو. وقال الرسول يا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا. او رسول بوای چې اے زما ربا زما د قوم خلکو د دې قران نه یو ټوخه جوړ کړی وا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مونگا خوہم دغس مجرمان خلق دہر نبی دشمنان کڑی دی او تا تا دلار خو دلو دپارا او ستا سر د انداد کا ولو دپارا ستا رب کافی دے وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا دهقنا منکر خلق وائی پا دو باندی ٹول قرآن پا یو وقت کی ولی نازل نکڑی شو آو دا پا دے وجہ لگ لگ راغے چی دا مونگا ستا پا ذہن کے خق کے نو او دا دے غرض دا پارا مونگا دا پا خاص ترتیب سرا حصے حصے کڑے دے وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا او پا دی کی دا فائدہ ہم دا چکل آغوی تا تا یو نوی خبر راوڑی یا ستانا سناشنا تا پوس اکڑی نو پا وقت باندی دا غیر ٹک جواب مونگ تا تا در کرو او پا خط طریقہ خبر واضح کرو الَّذِينَ يُحْشَرُونَ عَلَى وُجُوهِهِمْ إِلَى جَهَنَّمَ أُولَئِكَ شَرٌ مَكَانًا وَأَضَلُّ سَبِيلًا کم خلق چبا دوزخ تا پڑ مخی ور غرزولی کی گی داغوی دا سوچ طریقہ ډیر خراب دا او داغوی لار دا حد نه زیات غلط دا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا فَقُلْنَا اذْهَبَا إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا مون موسیٰ علیہ السلام لے کتاب ورکڑو او داغو سرمو داغو رور حارون دا مددگار پتور اولگو او ورطمو اوائل چی دوانا حاغ قوم تا ورشای چی حاغوی زمونگ آیاتو نا دروغ گنلی دی اخیر دا چی حاغ خلق مونگ تباکلل وقوم نوح لما کذبوا الرسل اغرقناهم وجعلناهم للناس آیه واعتدنا للظالمين عذابا اليما دغسی حال د نو د قوم شو کله چې هغوی رسولان دروغ وګڼل مونږه هغوی ډوب کړل او د ټولي دنیا د خلکو د پاره مو د عبرت نخه وګرځول او د دې ظالمانو د پاره یو دردناک عذاب مونږ تیار ساتلې دی وعادا وثمود واصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا دغشان عاد او ثمود او اصحاب الرس او دمنزنو پیڑو ډیر خلق تباہ کړی شو وكلا ضربنا له الامثال وكلا تبرنا تتبيرا پاهوی کی هر یو مونگا اول د تباشو خلکو په مثالونو سره خپو هکړو او اخر دا چې هر یو مو تباہ او برباد کړو ولقد اتوا علی القريه التي امطرت مطر السوء افلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا او په هغه کلی خو دوی تیر شوی دی چې بدترین باران پری ورولې شوی وو آیا د خلکو با د دغه کلی حال نوی لیدلې خبره دادا چې دوی د مرګ نه رستو د دوباره ژوند کېدو امید نه لري وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا دا خلق چی کلتا اوینی نتو کی در پوری کوی وائی آیا دا حاغ سڑے دے چی اللہ پا حیثیت در رسول را لے گلے دے دخ به مونگا گمراه کړی وی او د خپلو معبودانو نه بای اړولی وی کو مونگا پری کلک ولاړ نه وی ډیر خدا هغه وخت لري نه دی چې کله دوی عذاب وویني نو په خپل با ورته معلومه شي چې څوک په گمراهی کې لري تلی وو
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا تاچری د هغه سړی په حال غور کړی دی چې هغه د خپل نفس د فایشاتو نه خپل خدای جوړ کړی وي آیا ته د داسې سړي ذمه اخیستلی شې چې نیغې لارې ته به راشي یا ستا دا خیال دی چې ګنې په دوی کې اکثر خلک خبره اوري او پوهیږي دوی خو د ځناور په شان دي بلکې د هغوی نه هم زیات ناپوه دي أَلَمْ تَرَ إِلَى رَبِّكَ كَيْفَ مَدَّ الظِّلَّ وَلَوْ شَاءَ لَجَعَلَهُ سَاكِنًا ثُمَّ جَعَلْنَا الشَّمْسَ عَلَيْهِ دَلِيلًا ثُمَّ قَبَضْنَاهُ إِلَيْنَا قَبْضًا يَسِيرًا تو گوری نا چستا رب سنگ سوری خوروی کچری هغه غفتلې نو دا سورې به همیشه په یو ځای ولاړ پرېښو دی وو مونږ انور په هغه دلیل جوړ کړو بیا چې څنګه انور راوچتیږي هغه سیمونګه دا سورې رو رو خپل طرف ته راغونډو او هو الذی جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا او الله هغه ذات دې چې شپې ستاسو د پاره جاما او خوب ازریه د آرام او رز د پاسیدو وخت جوړ کړو او هو الذی ارسل الرياح بشرا بین یدی رحمته وانزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا او الله هغه ذات دی چې د خپل رحمت نه وړاندې هواګانې د زیرې په حیثیت رالیږي بیا د اسمان نه پاکې اوبه نازلوي د پاره د دې چې یوه مړه علاقه د دې په ذریعه ژوندی کړي او پخپل مخلوق کی پر ډیرو زناورو او انسانانو اوبوس کوي ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فابا اكثر الناس الا كفورا دا کار مونږه بار بار د دوی په مخ کې کوو د پاره د دې چې دوی سو سبق حاصل کړي لیکن اکثر خلق د کفر او ناشکرۍ نه سیوا د بلې لارې د اختیارولو نه انکار کوي ولو شئنا لبعثنا فی کل قرية نذیرا فلا تطع الكافرین وجاهدهم به جهادا کبیرا کومونګه غختلې نو په هر کلی کې با مو یو یرهونکې راپورته کړې وې نو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم د کافرانو خبره هرگز منا او د دې قران په ذریعہ داغوی سره خد زور جهاد کوا او هو الذی مرج البحرین هذا عذب فرات وهذا ملح اجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا او الله هغه ذات دی چې دوه سمندرونه یو ځای ساتلی دي یو مزیدار او خوږ دی او بل تریخ او تریو دی او د دواړو په منځ کې یوه پرده لګېدلې ده یو بند دی چې دواړه یې د ګډوډې دونه منع کړي دي وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا او هم دغه الله دی چې د اوبو نه یو بشر پیدا کړو بیا یې داغنه د نسب او د سخرګنې دوه جدا جدا سلسلې روانې کړې ستا رب لوی قدرت والا دی ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا خلق دا الله پریک دی او د هغه سزنو عبادت کوي چې نه ورته نفر سولی شي او نه نقصان او د پاسه پری لا دا زیاتې دی چې
چی کافر د خپل رب په مقابله کې د هر باغی مددگار جوړ شوی دی. و ما ارسلناک الا مبشرا و نذیرا قل ما اسالکم علیه من اجر الا من شاء ان یتخذ الى ربه سبیلا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو خمونگا بس یو زیر ورکون کے او یرون کے لے گلیے, دوی تا اوایا چی زخستا سنا پدے کار سو اجرت نغوارم, زما اجر بس دادے چی دا چاز لغاری حغا دی خپل رب طرف تا لار انی سی. وتوکل علی الحی اللذی لا یموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, پہاغ اللہ برسل را چی جون دے دے او حس کلا ملک دن کے ندے, داغ د سنا سرا داغ تسبی وایا, دخپلو بندگانو د گناہونو نا بس داغ خبر اوسے دل کافی دی, حغ ذات چی پشپگو رزو کی زمکا او اسمانونا او حغ ٹول سے زنا جوڑ کر کم چی دا اسمانونو او دا زمکی پا مینس کی دی, بیا پخپلا دا کائنات دا بادشاہ پا تخت کے ناستو, رحمان داغ دا شان تپوس بس دچا پوہ کس نا اکڑا. آیت سجدہ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. دے خلق تچی کلا اویلی شی چی دے رحمان تا سجدہ اکڑے, نوائی رحمان سے سجدے, آیا مونگا ببس ہم ستا پخلا ہر چا تا سجدہ کو؟ دا دعوت داغوی پا نفرت کی الٹا نور زیات والے راولی. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیها سراجا وقمرا منیرا. دیر برکت والا دے ہاغ ذات چی پا اسمان کی برجون جوڑ کرل او پاغی کی یو ڈیوا او یو سپونگ مئی روخان اکڑا. وَهُوَ الَّذِي جَعْلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِّمَنْ أَرَادَ أَن يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا. او هاغ ذات چشپا او رزی پا یو بل پسی راتلون کی جوڑ کرل, ده هر هاغ سلی ده پارا چه سبق آغستل غواری یا شکر گزار جوڑ دل غواری. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. در رحمان اصلی بندگان حغدی چی پزمک باندی پا نرمی سر گرزی, او چی جاہلان خلق ورتا بدی ردیوائی نو پا جواب کی ورتوائی چی تا تا سلام دے. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. او چی خپل رب تا شپے پا سجدہ او پا قیام کی تیروی او دعاگانی غواڑی چی اے زمونگ ربا دا دوزخ دا عذاب نمونگا بچ کرا, دا دوزخ عذاب خو ہمیشہ تباہی دا, هغه خو دیر خراب زیدے دا پار دا قرار او دا پار دا اوسے دلو. والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بین ذلك قواما. او چی خرچ کوي نو نه فضل خرچی کوي او نه شمتیا کوي, بلکې داغوی خرچ د دوانو اخیری حدونو په مینځ کې په اعتدال باندې قائم وي. والذین لا يدعون مع الله الها اخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون
وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا او چی دا اللہ نا بغیر بل معبود تا آواز نہ کوی او کم نفس چی اللہ حرام کری وی هغه په ناحق نه وجنی او نه زنا کوی دا کار چی سوک کوی هغه به د خپل ګناه بدله مومی د قیامت په ورځ با هغه له بار بار عذاب ورکړي کیږي او هم پاغي کی با همیشه خوار او ذلیل پروت وی بغیر د هغه چانا چې هغه د دې ګناهونو نه رستو توبه وباسي او ایمان راوړي او نیک عمل شروع کړي نو د داسې خلکو بدیانی با الله په نیکو سره بدلی کړي هغه ډیر بخون کې مهربان دی ومن تاب وعمل صالحا فانه يتوب الى الله متابا سوک چی توبه وباسي او نیک عمل شروع کړي نو هغه خو الله طرف ته واپس راځي لکه څنګه چې د واپس راتلو حق دی والذین لا یشهدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما او د رحمان بندگان هغه دی چې د دروغو گواهان نه جوړیږي او چې په فضل سیس باندې تیریږي نو د شریفانو په شان تیریږي والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیها صما وعمیانا هغوی ته چې د خپل رب د آیاتونو په ذریعه نصیحت وکړي شي نو هغوی پرې ړاندو کاڼه نه پاتې کیږي والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما او دعاګانی غواړي چې اے رب زمونږه مونږ ته د خپل خزو او د خپل اولاد د طرفنا د سترګو یخواله راکړه امونگا د پرهیزگاران خلقو امامان جول کرا اولائک یجزون الغرفة بما صبروا ویلقون فیها تحیتا وسلاما خالدین فیها حسنت مستقرا ومقاما دادی هاگا خلق چی د خپل صبر بدلبا د دنگ لوړ مکان په شکل کی بیامومی پا دعا او پا سلام سربا داغوی استقبال کیگی هغوی بحالتا همیشه اوسی سمر خده ها غزه دا قرار او دا استوگنی قل ما یعبأ بكم ربی لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلقو تا اوایا چی زما دا رب تاسو تا سو حاجت دے کو تاسو حقو تا آوازو نکڑے اس چی تاسو دا روغ گنلے دے نو دیر زربا حق سزا بیامو میں چی زان بطری نشے خلاصا ولے